الرحمن الرحیم السلام علیکم په سوابای کې د قتل غارت سلسله چې کوم ده نو ډیره په تیزۍ باندې روانه ده او ډیر زیات خپه شم چې د عربو د جهالت هغه وخت چې کوم ده نو بیا تازه شو په سوابای کې پخوا به په عربو کې چې څوک جهالت و نو چا به په اوبو باندې مړي کول چا به چې کوم ده نو اس به تیزه شوه اوخ تیز شو په دې باندې به جګړې وي په معمولي معمولي خبرو باندې به جګړې وي مړي به هغه شی چې کوم ده نو په سوابۍ کې هم چې کوم ده نو شروع شو او ډېر په افسوس سره وامه چې په علاقه تانه یا روسین په نیکنام نومي کلي کې لکه د درې څلورو روپو لوکاټ په سر باندې چې کوم ده نو دوه ځوانان ووژل شول یو نوم اویس دی تقریبا عمر یې 16 دی او د بل نوم چې کوم ده نو فواد دی د هغو عمر تقریبا 17 دی دو ماشومان لکه نوجوانانو یو 16 عمر و بل 17 و هغه یې ډېر په بېدردۍ سره صرف د لوکاټ په وجه باندې چې لوکاټ باغ ته تللي وو او هغه یې هلته کې چې کوم ده نو فایرنګ یې پې وکړه مړې کړل هارون خان اسچو چې کوم ده نو هغه د یار حسین یو ډېر تکړه افسر دی امید لرو چې هغه به ملزم گرفتاره کړي او په یار حسین کې به حالت هغه انشاءالله تعالی ځکه ښه کړي چې هغه یو ډېر تکړه افسر دی خو حیران یم په دې باندې چې په سوابۍ ضلعه کې چې دا څه روان دي او یو بل وژنو وړو بس یو بل باندې سړه نه خورو نو ډېر افسوس خبره ده د سوابۍ نوم چې کوم ده نو هغه د بدنامۍ طرف ته روان دی او بهر به خلک دا وایي چې بس دا سوابۍ والا چې کوم ده نو روجي راشي نو دوی به مړي کوي نو مهرباني وکړي لکه دا پولیس خو هر ځای ته نه شي رسېدی چې تاسو له پولیس هر ځای ته ورسي او تاسو منی کې چې مړي مه کوئ نو مهرباني وکړي دا چې کومه واقعه وشوه دا یو بدنما داغ دی په سوابۍ باندې ډېر د افسوس سره وامه چې دا روجي څله نیسئ دا نپلونه څله کوئ دا تراوی بیا څله کوئ چې دا مړي کوئ نو اسچو کاجو خان چې کوم دی په موقع باندې ورسېدو هغه چاپي وایي او ملزم به ډېر زر گرفتاره شي خو د لوکاټ په سر باندې یاره دا کومه پښتو ده مړه دا کوم انسانیت دی لوکاټ په لسو روپو لوکاټ په نی تا په هغې باندې دوه مړي وکړل نو انسانیت چې کوم ده نو ختم دی مهرباني وکړئ مړه دا ټوله دنیا موږ سره خاندي سوابۍ سره چې یاره د لوکاټ په سر باندې مړي شول نو زه اپیل کوم یو ځله بیا چې خدای ته وګورئ دا روژه ده او تراوی کوي نپلونه کوي الله یاد کوي مړه دا تاسو سره اغېستی دي په معمولي معمولي خبرو باندې چې کوم ده نو مړي کېږي نن چې کوم ده نو دا یار حسین کې چې کوم ده نیک نام کلي کې دا دوه ماشومان فواد او اویس د دوی لاشونه پورته لړل اخر هغوی به څه حالات دي د هغې مور او پلار به څه وایي د هغې خاندان به څه وایي دا ماشومانو چې اوس باغ ته لړل څه ګناه ونه شو نو زه بیا اپیل کوم چې ګوره پرون چې کوم ده نو شپږ مړي وشول نو اته مړي په یو ورځ باندې وشول نو دا کوم انسانیت دی نو مهرباني وکړئ خپل جذبات قابو کوي دا روجي ونیسئ په صحیح انداز روجه خو د صبر او تحمل نوم دی نو تاسو چې لاس کې کلشن کوپ راولئ ټوپک راولئ نو دا خو روجه نه شو که نه صبر وکړئ تحمل وکړئ دا خو الله تعالی یو امتحان ستاسو لپاره رالېږلی نو زه بیا اپیل کوم چې خدای ته وګورئ رسول ته وګورئ دا وسلې وغورځوئ د ماشومانو له په لاس کې قلم ورکوئ دعا کله ورکوئ هغه چې کوم ده نو هغې نه انسانات جوړ کړي دا تاسو چې کوم ده نو چاله موټر سایکل یې ورکړي دي چاله چې کوم ده نو تماچی ورکړي دي دا مړي کېږي نو مهرباني وکړي ډېر افسوسناکه واقعه وشوه په یار حسین کې او موږ په ډېر غمجن حقیقت دا دی چې ډېر زیات غمجن یو مهرباني